د بخونکي او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د څو مهمو خبرونو سرټکی. له افغان حکومت سره د نړیوالې ټولنې پر جوړجاړي د امیر خان متقی ټینګار. ښاغلي متقی له یوې نړیوالې رسنۍ سره په مرکه کې ویلي اوس د امریکا مسؤلیت دی چې له کابل سره ښې اړیکې ولري. اوس د امریکا هر مسؤلیت جوړېږي چې خپل مسؤلیتونه ترسره کړي، د افغانستان سره مثبت تعامل ته را وړاندې شي. د هېواد په اوو ولایتونو کې د سیلابونو له امله د اوو کسانو مړینه، له دې سره په دې پېښه کې سلګونه کورونه ویجاړ شوي دي چې له امله یې په دغو ولایتونو کې اوو کسان شهیدان، نهه کسان ټپیان او درې سوه کورونه په نیمه او بشپړ ډول ویجاړ شوي. او د واګنر بغاوت په هکله د لویدیځوالو نوې څرګندونې. د امریکا څارګرې ادارې رئیس ویلي اوس په روسیه کې د جاسوسانو ګمارنې ښه وخت ته رارسېدلی دی. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن تلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه. ویان محمد شفیق وردګ. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی د امریکا ولسمشر جو بایدن وروستیو څرګندونو په غبرګون کې ویلي واشنګټن باید د افغانستان له اوسني حکومت سره جوړجاړی وکړي. ښاغلي متقی له الجزیرې سره په خبرو کې ټینګار کړی چې افغانستان کې دا مهال هیڅ وسله واله ډله نشته او د دې هیواد خاوره به د هیڅ هیواد پر وړاندې ونه کارول شي. تېره ورځ د امریکا ولسمشر جو بایدن له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې د افغان حکومت ستاینه کړې. نوموړي ویلي و نور القاعده په دې هیواد کې نشته. د امریکا ولسمشر جو بایدن وروستیو څرګندونو ته د بهرنیو چارو وزارت غبرګون. هغو څرګندونو ته چې په اشارې سره په کې له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې د افغانستان حکومت ستاینه شوې. امیر خان متقی د الجزیرې له خبري تلویزیون سره په مرکه کې ویلي د بایدن دغه څرګندونې د ملګرو ملتونو امنیت شورا هغه راپور چې په افغانستان کې وسلوالې ډلې فعالیت کوي ردوي. ښاغلي متقی د خپلو خبرو پر مهال ټینګار کړی چې اوس د واشنګټن دنده ده دا چې له کابل سره مثبت تعامل رامنځته کړي. اوس د امریکا هم مسؤلیت جوړېږي چې خپل مسؤلیتونه ترسره کړي، د افغانستان سره مثبت تعامل ته را وړاندې شي. یو باثبات افغانستان، یو په خپلو پښو ولاړ افغانستان، یو د ښه اقتصاد درلودونکی افغانستان، دا هم د افغانستان په ګټه ده، هم د سیمې په ګټه ده، هم د ټولې نړۍ په ګټه ده. موی به معنای از این نیست که طالبان به رسمیت میشناسه، او باید است که شرایط ملل متحد پوره شوه و امریکا زیادتر به ملل متحد نزدیک است تا به طالبان. خو د یو شمیر کسانو په اند له نړیوالې ټولنې سره د کابل مثبت تعامل رامنځته کیدو لپاره یو شمیر کړنو ته اړتیا شته. د افغانستان اوسني حکومت مشان یې باید ترسره کړي. ما نیاز داریم بیشتر تلاش بکنیم، سلسله اقدامات را انجام بدیم که همسو با مردم افغانستان باشه، زمینه آگاهی، آموزش و پرورش در داخل افغانستان مساعد بسازیم. این راهکارهایی است که میتونه هرچه بیشتر هرچه زودتر هم امارت را به نتیجه برسانه و هم جهان را همسو با امارت بسازه. این راهکاری است که ما اگر بیشتر تعقیب بکنیم، تلاش بیشتر صورت بگیره از طرف حکومت، به فکر میکنم زمینه تعامل بیش از بیش مساعد خواهد شد. لدی هر څه سره امیر خان متقی او ځلی بیا ټینګار کړی چې په افغانستان کې دا مهال هیڅ ډول وسلوالې ډلې شتون نه لري او هیچ چا ته به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان له خاورې د بل هیواد په ګټه کار واخیستل شي. دا چې موږ په افغانستان کې هیچ چا ته اجازه نه ورکوو چې د افغانستان خاوره د نورو په ضد استعمال کړي، دا د موږ خپلواک او خپله پالیسي ده او په دې کې نه د نورو چا فرمایشونه شته، نه د نور چا کومک او مرسته شته، بلکه دا څه سم تر اوسه تر سره کړی دي او خپل سرحدات محفوظ کړی دي. په ټول افغانستان کې امنیت راوستی ده او د افغانستان خاوره د چا په ضد نه ده کارول شوې. دا یادونې وړ ده چې له نوي حکومت رامنځته کېدو کابو دوه کاله تیریږي او کابل تل له نړیوالې ټولنې سره پر مثبت تعامل ټینګار کړی. ویلي دي چې د کابل حکومت اوسنیو مشرانو سیاست دا ده چې له ټولو نړیوالو هیوادونو سره مثبت تعامل رامنځته کړي. په دې هکله لنډباس کې راسره مل دی د سیاسي چارو شنونکی او د پوهنتون استاد ډاکټر محمد زمان ستانزی. ستانزی صاحب سلامونه مو ومنئ، ستړي مه شئ. زما سلامونه مو ومنئ تاسو ته او تاسو
دونکو ته ټول تسلام. وعلیکم السلام ډاکټر صاحب. لدې سره چې بایدن ویلی په افغانستان کې القاعده نشته او افغان حکومت د ترهګرۍ پر وړاندې په ښه توګه عمل کړی، خو بیا هم له افغان واکمنانو سره جوړجاړي یا تعامل ته غاړه نه ږدي او په رسمیت یې نه پیژني، ولې؟ تعامل یوه موضوع ده او د رسمیت پیژندل بل موضوع. موږ دواړه وکړو. له اوله نه هم په طالبانو سره تعامل دا درلود چې د افغانستان یو مشروع حکومت چې د امریکایانو په مرسته جوړ سوی و، هغه حکومت د هغه حکومت په حقوقو د هغه حکومت په آواز باندې سترګې پټې کړې، په عوض دې چې هغه حکومت د خپل مذاکرو یو جز وګرځوي، متاسفانه وی هغه کار ونه کړه او د طالبانو پلوی یې وکړله. تر اوسه پورې هم طالبانو ته زیاترین پیسې امریکایان ورکوي، د 40 بلیونو ډالر معادل په هفته کې یا په میاشت کې د هغه اندازه په هر صورت ممکن مورد سوال وي. نو امریکایان د پاکستانیانو په مرسته د طالبانو حکومت رامنځته کړ، د طالبانو حاکمیت ووایم. دا یو موضوع ده چې دا یو سیاسي اړخ لري، اما د سیاسي هغه په رسمیت پیژندلو مسله یو حقوقي مسله ده. هغه نړیوال معیارونه لري چې هغه معیارونه طالبانو نه دي پوره کړي. نو که چېرې امریکایان په دې مورد کې بدون د هغو شرایطو د پوره کولو نه د طالبانو حاکمیت په رسمیت پیژني، هغه خپل بین المللي معیارونه له منځه ځي. او ډېر زیاته مننه ډاکټر صاحب. د حکومت دوه کلنو فعالیتونو یا کړنو ته په کتو سره څه فکر کوئ د حکومت رسمیت پیژندل به نور څومره وځنډېږي؟ د طالبانو د حاکمیت نه د حکومت، د دوی د رسمیت پیژندلو شرایط هغه دي چې که دوی غواړي چې د یو حکومت په شکل وپیژندل شي، باید یو ملت مطرح وي، یو ملت یو حکومت تعینوي. د دوی په قاموس کې ملت هیڅ مطرح نه ده. د ملت غوښتنې، د ملت ارزوګانې، تر اوسه د دوی اکثریت کارونه یې څه کړي دي، علاوه په هغه چې پرته له دې چې د خپل استقرار موضوع یې مطرح وي، د افغانستان د ولس په ضد یې کړي دي. د افغانستان نیمایي ولس چې ښځینه دي، له تعلیمه یې پرېښي دي، له تحصیله یې پرېښي دي، تحریمات درګرده پرې باندې وضع کوي. هغه هم د اسلام په نامه باندې، چې دغه اسلام دیوبندي اسلام ده، نه قرآن اسلام، نه د حضرت رسول اکرم سنت، د هغو مخالف کارونه کوي. نو د هغه په خاطر باندې دا په هیڅ کتاب باندې نه دي برابر چې دوی باید د یو حکومت په صفت په رسمیت وپیژندل شي. د یو حاکمیت په توګه البته د دوی له حاکمیت نه څوک سترګې نه شي پټولی، حکومت یې په زور نیولی، په زور یې چلوي، د خلکو له مصلحت نه پرته. ښه ډاکټر صاحب، په خپله حکومتي چارواکي او همداسې ځینې شنونکي او حتی نړیوال په دې ټینګار کوي چې اوسنیو واکمنانو ښه چلند کړی دی. د نیواکې ګوته چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو او د پوهنتونونو تړل ده، حتی په خپله د حکومتي چارواکو تر منځ هم داسې ویل کېږي چې اختلافات شته دي. که دغه برخه دې خواته کوڅنډې ته کړو، د حکومت نورې کړنې د ستاینې وړ نه دي یا څرنګه چې ښه یا څه فعالیت یا کار نه دی کړی؟ هغه خبرې په هغه باندې سترګې په دې نه شو پټولی چې دوی که غواړي د یو حکومت په صفت وپیژندل شي، باید ملت ورته مطرح وي. بله، د ملت په مورد کې دوی نه یو اساسي قانون جوړ کړی، دلته یوه قانوني خلا ده په افغانستان کې موجوده ده. سرسري کارونه هر څوک چې هر څه زړه وغواړي محض داسې د اسلام په نامه باندې خلکو باندې تحمیلوي، وخل دي، ټکول دي، زجر ده، شکنجه ده، انتقام اخیستل دي. صرف نظر له دې چې دوی دا اعلان کړی ده چې موږ عفو عمومي اعلان کړی ده، د عفو سره سره دغه کارونه کېږي چې دا د قانون په خلاف کې کېږي. قانون د ملت د حقوقو د ساتنې لپاره وي. د ملت حقوق نه خوندي سوي، نه ساتل سوي دي، نه غوته اشاره سوي ده، نه هلته په افغانستان کې کومه لویه جرګه رامنځته سوي ده. ملت قطعا دوی ته مطرح نه ده،
د عمل په ساحه کې. و هغه حکومت چې پخوا د ډاکتر اشرف غني حکومت و، هغه په همغه شکل چې پاتې ده هغه دوی مخې ته بیایي، یو تعداد کارونه یو تعداد پروژې به مخې ته ځي، لوغونه باید سترګې پټې نه سي. اما هغه شی چې دوی ته د یو حکومت حیثیت ورکوي د هغو شرایط یې نه دي پوره کړي. له ډاکټر صاحب څخه په مننې د خبرونو دوام. په پلازمینه کې د اوبو کمښت په بېساري ډول ډېر شوی. د ښار په ځینو برخو کې د څو بوشکو اوبو ترلاسه کولو لپاره باید په ساعتونو په تمه پاتې شو. ښاریان د اوبو او برېښنا وزارت او اوبو رسولو له شبکو غواړي تر څو په ډېرې بیړې سره دې ستونزې ته رسېدنه وکړي. د وچکالۍ دوام او په پلازمینه کې د اوبو کمښت د ځینو کورنیو لپاره د اوبو ترلاسه کول په یوې دندې اړولې دي. تر ځمکې لاندې د اوبو کچه په بېساري ډول ټیټه شوې ده، څاګانې وچې شوې او د اوبو رسولو شبکې هم په خپله دنده کې پاتې راغلي دي. ډیری کسان دلته په ساعتونو په تمه پاتې کیږي تر څو د دوی تشې بوشکې له اوبو په دې ډول سره ډاکې شي، په څاڅکي اوبو سره. دلته د کابل دوهمې ناحیې د کارتې آریانا سیمه ده چې خلک د اوبو له کمښت ته تر سږمو رسېدلي. دلته خلک له یوه کال راهیسې د اوبو له کمښت سره مخ شوي. نه می خواهش داریم که این مشکل مردم حل کنن. این مشکل بزرگ است او کل چیز مو سره است. دیگه مجبور است آدم خریدم نمیتونن. بسیاری های که تا نان خوردن خدا نداره یک بشکه او در پس. یک رو درست خریده بتونه دیگر روز نمیتونه. یک نظار خونه است که هزار خونه بر او نداره. کلگی از خاطر دو بشکه او باور که سر کوتو همشن مسجد این نمی دقیقه که برقا رفته نیز بشکه برد بگویم که نمی جا باور که سیاسر وشتو که از خاطر دو بشکه او میاین. د کابل لویدیز هم له یوه کال راهیسې د اوبو کمښت له سترې ستونزې سره مخ دی. حکومت او د اوبو رسولو شبکې د ستونزو په هوارولو کې پاتې راغلي. د ورځې په تېرېدو سره په پلازمینه کې د اوبو ستونزه د ډېرېدو په حال کې ده. خصوصي برخه چې یو مهال خلکو ته د اوبو رسولو چارې پیل کړې وې، اوس یې د وچکالۍ له امله پښه شاته کړې او دې مسلې د خلکو ستونزې څو برابره کړې دي. وړاندې له دې د اوبو او برېښنا وزارت ویلي و د کابل په شمال او لویدیز کې د هر ځای په پرتله د اوبو کچه ټیټه شوې او د کابل په ډېریو سیمو کې د اوبو رسولو څاګانې هم وچې دي. هر وخت مریم میگم شنبې اعلام کنیم، جمعه اعلام کنیم، چا پوره نشده یا بازک سوخته این میرفتیم. او بل دمی خپله دغه شپه یا آتا میاشتی که یا بند نرسی، نال ماس بنده، یا جمعه نروری یا بند زاینا. کارپوهان وایي د اوبو او برېښنا وزارت باید د ستونزې د هوارۍ لپاره لنډمهالی پلان رامنځته کړي. شهر کابل دیگر توانایی دادن آب به زراعت و صنعت هم نداره. بعض شرکت هایی که تولید آب هستند، شرکت هایی که یا بلخانه هایی که به صورت بسیار سرسام‌آور آب مصرف میکنند بند شود و یا روی میکانیزه شدن مصرف آب آن کار شود. خود لده سره تر اوسه هم دیره او پلازمینه میشتو دی اوبو کمک تهمیت نده در کلی او اوس هم لاوبو پا بیغوری سره کار اخلی. دی چاپریال ساتن اداری چارواکی بیا لخل که غاری ترسو دی اوبو پا لگه که لاحتیاط کار اخلی. اوس هم تو لند خبرونه. دی خوارو نریوال سازمان ویلی سخت کال با افغانستان له 15 سلنه غنمو له کمک سره مخ شي. د ادارې د افغانستان په شمال کې د غنمو په کروندو د ملخانو یرغل ته نغوته کړې ویلي دي. د ملخانو یرغل سږ کال 480,000 ډالرو په ارزښت د غنمو د حاصلاتو څلورمه برخه زیانمنه کړې ده. د خوړو نړیوال پروګرام په داس حال کې په افغانستان کې د غنمو له کمک ته خبر ورکوي چې په دې وروستیو کې د کرنې وزارت اعلان کړی چې سږ کال به په افغانستان کې د غنمو په حاصلاتو کې 40% ډېرښت رامنځته شي. د کابل امنیه قمندانه اعلان کړی چې د پلازمینې لسمې امنیتي حوزې په سیمه کې 14 کسان د بېلابېلو جرمونو په تور نیولي. د کابل پولیسو ویلي دغه کسان یې د کورونو لوټلو، پیسو او موبایلونو غلا، غیر قانوني وسلو لیږد او ورته شان غیر قانوني کړنو په تور نیول شوي دي.
د ننګرهار ولایت امنیت روغتیا وزارت وایي د اختر په دریو ورځو کې د ترافیکي پیښو له امله یو سلاب یا کسان ټپیان شوي. باختر خبری آژانس د ننګرهار ولایت روغتیایي چارواکو له خولې ویلي له دغه شمېر کسانو څخه دوه تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی. هممهاله یو شمېر سرچینو ویلي چې د بلخ سمنګان او بلخ جوزجان ترمنځ د دوو ترافیکي پیښو له امله دریو کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړ. د طبیعي پیښو ته د رسېدنې وزارت چارواکو په وروستۍ اورښتونو او له امله یې سیلابونو کې خلکو ته د ځاني او مالي زیان له اوښتو خبر ورکړی. د دې وزارت ویاند ویلي د هیواد په اوو ولایتونو کې د سیلابونو له امله اوو کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی او نه نور ټپیان دي. له دې سره 300 کورونه ویجاړ او یا هم زیانمن شوي دي. د ولایتونو پیښو سره د مبارزې ریاستونو د لومړنیو راپورونو له مخې د روان کال چنګاښ له 8 نیټې څخه تر 11 نیټې بدبختانه په پکتیکا، ننګرهار، میدان وردګ، لوګر، کاپیسا، پروان او پکتیا ولایتونو کې سیلابونه رامنځته شول چې له امله یې په دغو ولایتونو کې اووه کسان شهیدان، نهه کسان ټپیان او 300 کورونه په نیمه او بشپړ ډول ویجاړ شوي. همدارنګه له سل څخه زیات څاروي او زر جریبه څخه زیاتې کرنیزې ځمکې، حاصلات او باغونه له منځه تللي. پلازمینه میشتي د ښار په ځینو سیمو کې د وسلوالو غلو او جرمونو له ډېرښته سر ټکوي. دوی له چارواکو غواړي تر څو ګرځنده سیار ټیمونه جوړ او د پلازمینې امنیت ټینګ کړي. په ورته وخت کې امنیتي چارواکي هم ژمنه کوي چې د ناامنه سیمو په پیژندلو سره به د وسلوالو غلاو مخنیوی وکړي. په هیواد کې له جنایي جرمونو سره د امنیتي بنسټونو مبارزې تر څنګ بیا هم هیوادوال شکایت کوي چې په هیواد کې په ځانګړي ډول پلازمینه کابل کې وسلوالې غلاوې زیاتې شوې دي. دا د کابل لویدي سیمه ده، هغه ځای چې فاطمه شهیدی وایي څو ځلې د کوڅه ډبو کسانو له لورې ځورول شوې. همه ما میدانیم که شرایط بسیار خوب نیست و مزاحمت ها زیاد است و خاص ما از مسئولین نیست که امنیت تمام کوچه ها، شهرها و سرک ها رو بگیرن. خود ما شخصا این را بعض وقتا تجربه کردیم که ناوقت تر میریم دیگه در بعض ها حتی خود هیچ کار نکنن، گب خود سر ما میزنن. پس خاص ما این هست که لطفا این کسایی که باعث مزاحمت ما میشه، باعث میرسن دوزا و راه زنان که اصلا تا جایی تا اندازه توان اینا را کنترل کنن، مدیریت کنن. د پلازمین یو شمیر سیمو گزار وکیلان هم د وسلوالو غلا و ډیرک تاییده وی تیر اغلا وی د شپې نه وخت او سهار وختي تر سره کیږي. از دیگر لحاظهای امنیتی خوب است، بد نیست. دیگر نیروهای امنیتی هم فعلا تلاش خود میکنن به خاطر تدابیر امنیتی، اما متاسفانه یک جلوی انمی کوچه و پس کوچه و سر کوچه را که پس شام و سر شام و صبح وقت مردم ها را میگیره رایشه و جیبایش خالی میکنه و اذیت و آزار خانم ها و گپا جریان داره. بله، له دې سره امنیتي چارواکي د امنیت رامنځته کولو ژمنه کوي. وایي د هغو سیمو چې وسلوالې غلاوې پکې ترسره کیږي پیژندلو وروسته به یې امنیت تعمین کړي. په کوم ځای کې څو بې بندباره خلک ناست وي، که کوم د موږ د اتلسمې حوزې اوسېدونکي جوړي وینو، هغو ته موږ په پوره معنا رسیدګي کوو. اول کې هغو ته نصیحت کوو، هغه وکیل دې ګزار او ملا امام د مسجد را غواړو، هغو ته ویو چې تاسو دغو خلکو ته نصیحت وکړئ. دا خو د تاسو د کلي د کور خلک دي، د ولس خلک دي. که بیا په نصیحت نه کوي، موږ یې رولو حوزې ته. په حوزه کې بیا یوه ورځ یا دوې ورځې بندیانوو. در بعضې موارد میبینیم که بعضی افراد برای مردم سبب آزار اذیت مردم می شود در کوچه ها، پس کوچه ها، بازار عمومی. باز هم پیشنهاد مایی هستند که مردم اینها را مستندسازی کند و برای ما بسپارد. انشاءالله که در این راستا قطعا مایی را با مسئولین امنیتی شریک می سازیم. بلخوا په دې وروستیو کې د امنیتي چارواکو او ولس ترمنځ د ښې همغږۍ لپاره ځانګړی کمیسیون هم رامنځته شوی دی. د دې کمیسیون مسؤلین وایي تل یې د هیوادوالو ستونزې له امنیتي چارواکو سره شریکې کړې دي. له دې سره امنیتي چارواکي هم له هیوادوالو څخه غواړي د شکمنو کسانو په لیدو سره ژر تر ژره امنیتي چارواکو سره اړیکه ونیسي. د خبرونو په دوام، په فرانسه کې د لاریونونو په 15مه شپه د لاریون کوونکي او پولیسو ترمنځ نښته. د واګنر بغاوت په هکله د لویدیځوالو نوې څرګندونې.
د امریکا څارګر ادارې رئیس ویلي اوس په روسیه کې د جاسوسانو ګمارنې ښه وخت ته رارسېدلی دی. په فرانسا کې د 15مې ورځې لاریون پر مهال چې په دې هېواد کې د یوه 19 کلن ځوان وژل کېدو له امله رامنځته شوی. د دې هېواد مارسی ښار په ګډون یو شمېر نورو ښارونو کې د پولیس او لاریون کوونکو ترمنځ اخو ډب رامنځته شوی. په مارسی ښار کې پولیسو د لاریون کوونکو پر وړاندې له اوښکو بهوونکو غازو څخه کار اخیستی او لسګونه لاریون کوونکي نیولی دي. دغه لاریونونه د دې هېواد په سترو ښارونو کې دوام لري او د هېواد ډېری امنیتي ځواکونه د امنیت خوندي ساتلو لپاره په دنده ګمارلي. همداراز د دې هېواد ولسمشر د دې شخړو له امله آلمان ته خپل سفر ځنډولی دی. د امریکا څارګر ادارې رئیس ویلي د واګنر بغاوت دا وښوده چې پوتین روسیې ته زیان رسولی. ویلیام برنز زیاته کړې چې دوی په دې بغاوت کې لاس نه درلود او نه به یې ولري. د برنز په وینا روسیې د اوکراین په جګړه کې ستراتیژیکه ماته خوړلې ده، خو د امریکا د پوځ تر درسیز ویلي چې د روسیې پر وړاندې د اوکراینی سرتیرو بریدونه ډیر کمزوري دي او دا به د کیف لپاره ډیر لګښت ولري. لویدیځوال اوس هم د واګنر له بغاوته د پوتین پر وړاندې د ګټې پورته کولو په هڅه کې دي. د امریکا څارګر ادارې رئیس ویلي د واګنر بغاوت د اوکراین په جګړه کې روسیا کمزورې کړې او دا روښانه شوه چې پوتین روسیې ته زیان رسولی دی. د امریکا څارګر ادارې رئیس زیاته کړې چې د روسیې پوځي کمزورتیا ښکارول او په راتلونکي کال کې اقتصادي ستونزې به د مسکو لپاره ستراتیژیکه ماته وي. له دې سره دوی ټینګار کړی چې د پوتین د تېروتنو له مخې به په راتلونکي کې روسیا په ټیټه کچه او د چین اقتصادي مستعمرې په ډول رامنځته شي. د زیاته کړې چې د اوکراین په تړاو په روسیا کې کورنیو اختلافاتو د جاسوسانو ګمارنې ته لاره هواره کړې ده. د اختلافاتو په بې سره ډول د روسیې په دننه کې زموږ لپاره د جاسوسانو ګمارنه اسانه کړې ده، ځکه چې د دې هېواد ټولنه له هغو ستونزو ناخوښه ده کوم چې د اوکراین د جګړې له امله رامنځته شوي دي. موږ به هم دا فرصت له لاسه ورنه کړو. دا څرګندونې په داسې حال کې دي چې د روسیې پر وړاندې د اوکراین میلیارډ ډالري بریدونو ګټورې پایلې نه دي درلودلې. د امریکا د پوځ ستر درستیز ویلي دا بریدونه به د اوکراینی سرتیرو لپاره خونړي وي. دا چې د کیف له لوري بریدونه د تمې پر خلاف تر ډیره کمزوري پر مخ روان دي، زه یې په هکله بې غوره نه یم پاتې. ما چې څه ویلي وو دا و چې دا بریدونه به له شپږو، اتو او یا لسو اونیو پورې دوام وکړي، خو اوږد مهاله او خونړي به وي. له دې سره د اسپانیا ولسمشر چې د اروپایي ټولنې دورهیي ریاست پر غاړه لري اوکراین ته سفر کړی تر څو له روسیې سره د اوکراینی سرتیرو لپاره د وسلو مرسته وڅېړي. خو د اوکراین ولسمشر اوکراینی سرتیرو ته د وسلې مرستې په لاره کې له پڅوالي شکایت کړی او د F-14 جنګي الوتکو د مرستې په هکله یې د خبریالانو پوښتنو په ځواب کې ویلي: زه هم همدا پوښتنه لرم، کوم چې تاسو وړاندې وکړه د زده کړه ایزو ماموریتونو لپاره هیڅ ډول پلان نشته. زه په دې آن یم چې زموږ ځینې ملګري له داسې مسلې ځان شاته کوي، خو دا چې دوی ولې داسې کوي زه هم نه پوهیږم. د زلنسکي قهر له هغه وروسته ډیر شوی کله چې د روسیې پر وړاندې له څو اونیو راهیسې د اوکراینی سرتیرو بریدونو نتیجه نه ده ورکړې. د اټکل مخې د هېواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات: کابل شین 3-15، بامیان شین 4-9، جلال آباد شین 4-28، غزنی شین 3-15، کندهار شین 5-45. کندوز نیمه ورځ یو 3-40، لښکرګاه شین 3-28، مزار شریف شین 3-26، نیلی شین 4-15، هرات شین 8-22.
اسلام آباد شین اته دیش وویشت، تهران شین و دیش پگویشت، دوبای شین نه دیش یاو دیش، دهلی نیمورش پگ دیش نه ویشت، او مکه نیمورش درید سلویخ نه ویشت. په پای کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی او ځل بیا له افغان حکومت سره د نړیوال ټولنې پر جوړجاړي د امیر خان متقی ټینګار ښاغلی متقی له یوې نړیوالې رسنۍ سره په مرکه کې ویلي اوس د امریکا مسؤلیت دی چې له کابل سره ښې اړیکې ولري اوس د امریکا هم مسؤلیت جوړېږي چې خپل مسؤلیتونه ترسره کړي د افغانستان سره مثبت تعامل ته را وړاندې شي د هیواد په اوو ولایتونو کې د سیلابونو له امله د اوو کسانو مړینه له دې سره په دې پیښه کې سلګونه کورونه ویجاړ شوي دي چې له امله یې په دغو ولایتونو کې اوو کسان شهیدان نهه کسان ټپیان او درې سوه کورونه په نیمه او بشپړ ډول ویجاړ شوي او د واګنر بغاوت په هکله د لویدیځوالو نوې څرګندونې د امریکا څارګرې ادارې رئیس ویلي اوس په روسیه کې د جاسوسانو ګمارنې ښه وخت ته رارسېدلی دی درنو لیدونکو دا وتر دې مهاله څو مهم خبرونه عملتیا څخه مننه تر بیا کې چاره